دا جی شیخ والا دا شیخ والے چکم دے ڈیر کافی حالات خراب تھی کم کانال پٹے بس چکم دے پدرو پدرا کی اردو کے دو تاکہ انٹا کے آغاز منگلا سلو گے دو تو سے دو دا والا جی دا بنگور نگا اسٹارٹ تھا شیخ والے بانی یادی گی اور پدل رضا کو بانی خوی والا دا آئی جی دا پارا حکومت لپکاری زمونگا خب رب و غم کی اور منگ سرابادی کی تعاون کی او عوام ولې په کاج زموږ خپل مدد کوي بس موږ دا یو څو کسان غړو چې کې کا کو نو ایست سم ستا پوس نو عوام زموږ کوي نه زموږ حکومت کوي عوام سره پلان جوړ کو یو سم په کو بل سم په چې سونه زور هم دې په سان باندې دي نو بس موږ دا دي او ریکوست او چې زموږ د خامه خاين دي لپاره وګ وګاري زموږ حمایت کوي او حکومت او عوام مستقلہ شیخا کار خو گران دے خدا اللہ نا بخیر غواڑوں.